Bismillahirrahmanirrahim. دوستانو چې څنګه تاسو ته پته ده چې موږ ایم اس ورډ یعنی مایکروسافټ آفیس کې ایم اس ورډ کورس شروع کړی دی. د سټپ بای سټپ ټولې ویډیوګانې موږ په خپل چینل په محب الله ټیچر باندې اچو. انشاءالله ټول کورس به کمپلیټ کوو. ستاسو زموږ کورس ته راتګ د ډیره مننه کوم، ډیره شکریا ادا کوم. ستاسو دا چینل ځان سره سبسکرایب کړئ، لایک کړئ، کمنټس کړئ چې څه قسمه څه تکلیف وي څه هغې نومانه خپله رایه اخیستی شي. راځو خپل ټاپک طرف ته. نو جی راځو نن چې دی که نه موږ سره کار دی په پریګراف باندې. چونکې پریګراف کې چې دی که نه ړومبی موږ سره راځي دلته چې آیا بولټس لیکلو لپاره څه بولټس اخلي. نو ما د بولټس واخیستل، نو دلته چې زه لیکل کړم او انټر بولټس به ورته راځي. نو دې ته چې دی که نه بولټس ویلی شي. آیا دا بولټس کوم قسم اخلي؟ نو دلته تللی شي ته چې دی بیا ډیفاین نیو بولټس کې سمبل ورته سلیکټ کا، بیا چې دی فنټ په اپلای کړه چې آیا مطلب داسې ډیزاین کې داسې کلر کې. نو دا لپاره چې دی که نه ته سمپل سمبل اخیستی شي کوم قسم ډیزاین کې اخلي. بیا د دې نه بعد موږ سره که نمبر یا الفابیټس کې ته هغه اخلي، فرست سیکنډ تھرډ داسې هغه کې اخلي. نو ګوره نمبرس کې ما وښت، نو زما لیکل ورته کړه انټر انټر، نو نمبر به هر یو لاین ته راځي. نو که نمبر کې اخلي هغه کې هم ته اخیستی شي. بل موږ سره په دغه کې راځي ملټي لیول لیست. آیا ملټي لیول لیست څه ته ویلی شي؟ د یو لیست ډیوایډ کول، داسې ډیوایډ کول چې مطلب په یو کې بل راوستل په بل کې بل راوستل، دې ته ملټي لیول لیست ویلی شي. نو په دې باندې ما کلیک وکړو، ما ورته چې ساینس انټر ما کړه، انټر پسې ما ټیپ بټن وال. نو په ټیپ کې ما بل هغه بیا انټر انټر سټیپ بیا انټر انټر سټیپ. نو داسې چې دی کم از کم 9 لیوله تاسو راوستی شئ. که داسې د ټولو لیولو تاسو سیټینګ کړئ، نو دلته چې دی که نه راشئ ملټي لیول لیست له، او په دغه کې ډیفاین ملټي لیول لیست، پیله لیست، دویم لیست، دریم لیست، د بیل بیل سیټینګ له چې دی کلر هم چینج کولی شئ چې څه په اپلای کوئ په اپلای کولی شئ. بیا د دې نه بعد موږ سره راځي ایکول ټو RAND شفټ 90. ما لیکل واخیستم، دا لیکل مه چې دی که نه د دې ځای نه سلیکټ کړه، ورته مه چې لیفټ طرف ته بیام رایټ ته لیفټ طرف ته واپس راولم. نو لیفټ اینډ رایټ ته بوتلی شي. بیا چې دی د هغه نه بعد موږ سره که لیکل تال دا لیفټ طرف ته په سنټر کې غواړئ، آیا رایټ طرف ته غواړم، جسټیفای مطلب یو برابر چې نه لیفټ ته وتلي نه رایټ ته وتلي. بیا هغه نه بعد سپیس په خپل منځ کې د لیکلو د لاینو سپیس څومره راولئ، نو هغه سپیس ورکولی شي چې څومره سپیس تاسو راولئ راوستی شي. آیا دا سپیس دې ځای نه ایډ کولی هم شئ، که واپس یې تر ریموف کوئ یو سپیس ریموف پریګراف والا آفټر اینډ بیفور پاس او لاندې چې کومه بیا د لیکلو نه لاندې کلر راوستل، رنګ راوستل. نو هغه لپاره چې دی که نه تاسو دا ټولز استعمال کړای شئ. نو د لیکلو نه لاندې به کلر راځي. بیا د مکمل د لیکلو لا بارډر ورکول چې آیا مطلب ته باټم بارډر غواړئ، ټاپ بارډر غواړئ، لیفټ طرف ته غواړئ، رایټ طرف ته غواړئ، نو بارډر هم ورکولی شئ چې کوم طرف ته تاسو بارډر غواړئ هغه بارډر ورکولی شئ. بارډر له کوم قسم کلر ورکوئ کلر هم ورکولی شئ ورته. نو بارډر نه بعد چې دی که نه موږ سره راځي A to Z یا Z to A. نو ګوره د دې لپاره چې دی که نه او د هغه نه مخکې موږ سره یو اپشن راځي د پریګراف، هغه دا په اپلای کې. نو ګوره چېرته پریګراف چې ختم وي هلته به دا نشان راولي چې کوم ځای کې ستا سپیس ورکړی هلته به ډاډ راولي. نو داسې قدرې شیونه پکې معلومولو لپاره پریګراف نشان معلوم کولی شي. نو دا ما سلیکټ کړه، دې ځای نه ما ختم کړه پریګراف، هغه ما بند کړه، ما ولیکله 1 2 3 داسې 1 2 3 ما ولیکله. د دې سلیکشن ما وکړه، ورته ومه چې Z to A که A to Z. نو ګوره Z to A که A to Z، نو مطلب دغه کې کوم یو اسینډینګ اډر غواړئ که ډیسینډینګ هم ورته ویلی شئ، شارټ بای هم ورته ویلی شئ. نو ما دا اوس اسینډینګ اډر دی، اسینډینګ کې د وړۍ نه غټې له تګ دی او ډیسینډینګ کې د غټې نه وړۍ له تګ دی. نو ګوره ما ورته چې ډیسینډینګ اډر، نو دلته ما اپلای 9 نه 1 له راغی. نو دې ته چې دی که نه اسینډینګ پلس ډیسینډینګ ویلی شي. صحیح ده. نو دا موږ سره د پریګراف مینو مکمل اپشنو چې آی مطلب بولټس، نمبر، ملټي لیول لیست، دا څه ته ویلی شي، نو هغه ټولې اپشنې پکې نن لیکچر کې موږ سره وي. تھینک یو سو مچ.